ګوانتانامو له زندان څخه د طالب مشرانو د خوشي کولو اندېښنې. د افغانستان پولي ته څیرمه د ایران له لوري پوځي تمرینونه. د فرانسې له لوري په قطر کې طالبانو ته د دفتر د پرانستلو ملاتړ. د پاکستان د ولسمشر آصف علي زرداري د استعفا ګنګوسي. او ایران ته د یورانیمو د غني کولو په اړه خبرداری. د بخښونکو مهربان خدای په نامه ستاسو پام راوړم له افغان نیوز څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته. که چیرې د امریکا متحده ایالاتونه له ګوانتانامو څخه طالب مشران آزاد کړي، نو د امریکا امنیت به له ګواښ سره مخ شي او همداراز به په دې هېواد کې په ولسمشریزو ټاکنو کې ستونزې رامنځته شي. دغه څرګندونې یو شمېر امریکایي شنونکو واشنګټن پوست ورځپاڼې ته کړي او ویلي دي چې تمه کېږي باراک اوباما به د طالبانو سره روغې جوړې په لړ کې له ګوانتانامو زندان څخه یو شمېر طالب مشران خوشي کړي. لا هغه وروسته چې امریکا له طالبانو سره د روغې جوړې د خبرو ټینګار وکړ، طالبانو له ګوانتانامو څخه د خپل یو شمېر مشرانو د آزادولو غوښتنه وکړه. راپورونه وایي چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما غواړي چې د طالبانو سره د خبرو اترو په لړ کې د دوی یو شمېر مشران له ګوانتانامو څخه آزاد کړي. په همدې حال کې یو شمېر امریکایي شنونکي له ګوانتانامو څخه د یادو طالبانو آزادول د نړۍ لپاره یو ګواښ بولي. ل ګوانتانامو څخه د طالب مشرانو خوشی کول د امریکا د ملي امنیت لپاره یو ګواښ دی، ځکه کدا کسان آزاد شي دوی به یو ځل بیا د امریکا متحده ایالاتونو پر وړاندې ودرېږي. او همدارنګه دغه مسله د ولسمشر باراک اوباما د ټاکنو مبارزه له ګواښ سره مخ کوي. واشنگتن پوست ورځپاڼه لیکي چې ښایي له ګوانتانامو زندان څخه د طالبانو د رژیم لوی درستیز او د دفاع وزیر مرستیال ملا محمد فاضل چې دا ملګرو ملتونو لخوا په جنګي جرمونو تورن دي، دا طالبانو حکومت د استخباراتو مرستیال ملا عبدالحق واسق، دا شمال زون مشر ملا نورالله نوري، ملا خیرالله خیرخوا چې دا هرات ولایت او د کورنیو چارو وزارت سرپرست و، او همداراز ملا محمد نبي چې د طالبانو په رژیم کې بېلابېلې دندې ترسره کړې خوشي شي. د امریکا د دفاع وزارت په اسنادو کې چې تېر کال د ویکیلیکس لخوا افشا شول دغه ټول رسان ډېر خطرناک بلل شوي وو. د واشنګټن پوست ورځپاڼې په وینا که چېرې دغه 15 طالب مشران له ګوانتانامو څخه آزاد شي، نو د امریکا د ملي امنیت لپاره به یو لوی ګواښ رامنځته شي او همداراز به د ولسمشر باراک اوباما د ټاکنو مبارزه له ګواښ سره مخ کړي. دا په داسې حال کې ده چې نن د ګوانتانامو زندان لسمه کلیزه پوره شوه. دغه زندان د امریکا د سمندري پوځ په اډه د کیوبا په ساحل کې میشت دی. دغه زندان د 2001 میلادي کال د سپتمبر د 12 نیټې د نیویارک په ښار د تروریستي برید چې په ترڅ کې 3000 تنه ووژل شول، وروسته د امریکا د پخواني ولسمشر جورج دبلیو بوش لخوا پرانستل شو، چې اوسمهال په دې زندان کې د طالبانو او القاعده ډلې غړي ساتل کېږي. په همدې حال کې د بشري حقونو ادارې په امریکا نیوکه کړې او ویلي دي چې هر ورځ په یاد زندان کې بشري حقونه تر پښو لاندې کېږي. کله چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما د دې هېواد واک په 2009 میلادي کال کې ترلاسه کړ، نو ژمنه یې وکړه چې دغه زندان به د 2010 میلادي کال د جنوري تر میاشتې پورې وتړي، خو نوموړی دا کار ترسره نه کړ. د رویټرز خبري اژانس د خبر له مخې اوسمهال په دې زندان کې 170 تنه دا بند شپې او ورځې سبا کوي. د دفاع وزارت وایان ظاهر عظیمي د ایران له لوري د دغه هېواد او افغانستان ترمنځ پولي ته څیرمه پوځي تمرینونه د اندېښنې وړ بولي او زیاتوي چې ایران په دې اړه ورسره سلا نه ده کړې. له بل لوري نوموړی ټینګار کوي چې د هېواد ملي اردو د شپنیو عملیاتو د مشرۍ لپاره چمتووالی لري. د عظیمي په وینا ملي اردو د هېواد په بېلابېلو سیمو کې د عملیات هم ترسره کړي دي. د دفاع وزارت وایان د شپنۍ عملیاتو د مشرۍ خبرې په داسې حال کې کوي چې نوموړي څو ورځې وړاندې ویلي وه چې ملي اردو د شپنۍ عملیاتو د مشرۍ ځواک او چمتووالی نه لري. عملیات های شبانه به صورت مشترک انجام میشه به خاطر که ظرفیت ایجاد شه، هنوز وقت نیاز دارین تا تمام قابلیت ها انتقال بخوره برای نیروهای کماندوی خاص اردوی ملی افغانستان و همچنین از لحاظ بعضی عناصر دیگه‌ای که به این نوع عملیات مفید واقع میشه، هنوز ما
چالش های دارین. اوز خغلی عظیمی دیوی خبری غنده پترست که وایی چه ده وادی میلی اردوز و کنه ده تچمتو دی تو دش پنای عملیات و مشتای پغار واخلی. هغه زیاد اکرا هوایی زو کنه چه ده دو کالا راهی سی روزن ور کول کیگی پا فنی او مسلکی لحاظ لزیاد استونز و سرالاس او گریوان دی. تصمیم رئیس جمهور افغانستان ایست که عملیات شما نقاط بشه و وزارت دفاع از این تصمیم رئیس جمهور حمایت میکنه و برای اجرای از این تصمیم تمام تلاش خود میکنه. من یک بار دیگه میخواهم یادآوری کنم که اردوی ملی افغانستان به خصوص نیروهای ویژه کماندوی ما ظرفیت و توانایی عملیات شبانه را داره. لبل خواه ظاهر عظیمی دی ایران و افغانستان به پوله که دی ایرانی پوزیانو تمریدونه تا ایدوی اوائی چه پسر حد که دغه تمریدونه به نورو هوادونو تا کمزیان و نرسوی دی ده پواینا دغه تمریدونه دی پوله بل خواه پش پیتا کیلومترهی که تر سرکی گی. خود تمریدونو پا اره دی ایران للور دی افغان دولت پا جریان که نه اچولو دغه هواد اندخمن کرای دی. در 60 کیلومتری سرادات افغانستان در غرب یک مانور اونا یا یک تطبیقات اجرا میکنن از لحاظ فاصله هایی که باید در سرحد مراعات بشه او مراعات شده، اما در چنین حالت هایی باید کشورهای همسایه کشور همسایه خود وقت در سرحد ها تطبیقات اجرا میکنن به جریان بگذارن. پا همده حال که خغلی عظیمی دی هواد پا بلا بلا برخو که دی ملی اردو دی عملیات خبر ورکوی او وایی چه پا هواد که امنیتی وضعیت دی تیری بیاشتی پا پرتلاش پی تسلن اخوالی موندلی. حقا هم در زیاد اکرا چه ملی اردو پا خپلو عملیاتو که لطلویخت و زیاد ترهگر وجلی او دو سوات سلویخت و سلوال طلبانی نیولی دی. به فرانسه دولت په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر د جوړولو سره موافقه کړې. د دغه هیواد بهرنیو چارو وزیر ویان مارسیال زومن نادل ویلي چې پاریس به په افغانستان کې د سولې لپاره خپلې هلې ځلې ونسپموي. نادل زیاتوي چې په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر پرانستل په افغانستان کې د سولې لپاره یو ګټور ګام دی. د په وینا د پخلاینې لړۍ د هغو کسانو لپاره ده چې له تاوتریخوالیې لاس اخیستی وي او د افغانستان اساسي قانون ومني. نوموړی زیاتوي چې د سولې او پخلاینې خبرې د دغه هیواد د 2014 میلادي کال د ولسمشریزو ټاکنو لپاره ګټورې دي. په داسې حال کې چې په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر د جوړولو څخه امریکا او افغانستان خپل ملاتړ اعلان کړ. وروسته له هغې د فرانسې دولت وویل چې په افغانستان کې به د تل پاتې سولې څخه ملاتړ کوي. د فرانسې د بهرنیو چارو وزارت ویان مارسیال ټینګار کوي چې د سولې او پخلاینې لړۍ کې د هغو کسانو ده چې له جګړې څخه یې لاس اخیستی او د افغانستان اساسي قانون ته درناوی کوي دا ګډون یې جاسه ورکړي. پاریس د هر ډول سیاسي طرحو لپاره چې په افغانستان کې د ملي پخلاینې لپاره وي ملاتړ دی. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر پرانستل د سولې راوستلو لپاره یو ګام دی، خو زموږ ټینګار دا دی چې د سولې خبرې دې له هغو کسانو سره وشي چې له جګړې یې لاس اخیستی وي. په قطر کې د طالبانو دفتر پرانستلو په اړه یو څه مخالفتونه شته. د ولسمشر حامد کرزي یو شمېر سیاسي مخالفینو تېره ورځ د کانګرس د غړي سره په کتنه کې چې په برلین کې ترسره شوې وه وویل چې دا طالبانو سره د خبرو اترو لړۍ بې ځایه ده او دغه لړۍ په افغانستان کې کورنۍ جګړه رامنځته کوي. به نام مذاکره به نام سلسل مفکره جهان بالخصوص مفکره مردم ایالات متحده امریکا را بیچ می سازم که آل اینا به صلح حاضر هستند و برآمدن نیروهای ائتلاف جامعه بین المللی بالخصوص نیروهای امریکا را مساعد بسازند و اینا منتظر یک فرصت خواهد بودند. بعد از 2014 اگر بسیار دقیق تصمیم نگیرند ایالات متحده بالخصوص جامعه بین المللی و دا احتمال دیگرگون شدنش دا په داسې حال کې ده چې د امریکا ډیلر بیسټ ورځپاڼې په دې اړه چې په قطر کې به د طالبانو دفتر پرانستل دا دوی د ډلې ټولو غړیو ملاتړ وکړي او یا به همداراز په افغانستان کې تاوتریخوالی له منځه یوسي او که نه اندېښنه څرګنده کړې. خو د ولسمشر ویان ایمل پیزي د اشوش اکسپرس سره په مرکه کې ټینګار کړی چې تر څو طالبان په افغانستان کې اوربند اعلان نه کړي په قطر کې به د سولې خبرې اترې پیل نه شي.
د بهرنی هیوادونو په وتلو او همدار از د نړیوالې ټولنې د مرستو له کمیدو سره به د هیواد اقتصاد کمزوری شي. د نړیوال بانک یو سلاکار د دغو خبرو په کولو سره زیاته کړې چې په اوس مهال افغانستان له نړیوالې ټولنې څخه په یو کال کې 14 میلیونه ډالره مرستې ترلاسه کوي او له 2 میلیارډو ډالرو زیاتې امنیتي برخو کې لګول کیږي. د ده پرای نه د بهرنیو مرستو په بندولو سره به د هیواد امنیتي برخه هم له ګڼو ستونزو سره مخ شي. په افغانستان کې د نړیوال بانک سلاکار د یوې غونډې په ترڅ کې د افغانستان کورني عایدات ډیر کم وبلل او زیاته کړې ده چې د 2014 میلادي کال وروسته به د نړیوالو ځواکونو له وتو سره په دغه هیواد کې اقتصادي ستونزې زیاتې شي. د ده په وینا افغانستان لومړنی هیواد دی چې له نړیوالې ټولنې څخه هر کال 14 میلیارده ډالره لاسته راوړي او 8 میلیارده ډالرو په شاوخوا کې د امنیتي سکتور په برخه کې لګول کیږي. بیل بیارد ویلي د نړیوالو مرستو کموالی او د 2014 کال وروسته د نړیوالو ځواکونو په وتو سره به افغانستان کې سختي ستونزې رامنځته شي. موږ په دې انیو کله چې نړیوال ځواکونه په 2014 میلادي کال کې افغانستان پرېږدي، اقتصادي پرمختګونه به کموالی عمومي او د افغانستان دولت به له لویو ستونزو سره مخ شي. په تېره بیا امنیت او حکومت کول به له بدو بتر شي. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایعو وزیر انورالحق هدي وایي چې په افغانستان کې د نړیوالو مرستندویو هیوادونو ډیری مرستې د بهرنیو هیوادونو لخوا لګول کیږي چې دا لړۍ د هیواد په اقتصاد منفي اغیزه کوي. په هغه صورت کې چې نړیواله ټولنه هر کال له افغانستان سره 10 میلیارده ډالر مرسته وکړي، نو په هیواد کې به اقتصاد پرمختګ وکړي. فکر می کنم اگر سالانه بر افغانستان در حدود 10 میلیارد دالر از طرف جامعه جهانی کمک شود، من فکر می کنم امکانی است که رشد اقتصاد ما حتی از حالت فعلی که هم بهتر شود. دا په داسې حال کې ده چې د 2014 میلادي کال تر پایه به له افغانستان څخه ټول بهرني ځواکونه ووزي. د یو شمېر شنونکو په اند د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره به په افغانستان کې بهرنۍ مرستې هم کمې شي. د جاپان د بهرنیو چارو وزیر په یو نوي سفر کې د هیواد له ولسمشر او نورو لوړپوړو چارواکو سره وکتل. د هیواد د بهرنیو چارو وزیر د چیرو ګمیبا راتګ په موخه د جاپان د مرستو پیاوړتیا ده په بیلابیلو برخو کې چې له افغانستان سره کړي دي. په دغه کتنه کې د توکیو د کنفرانس او افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد په اړه هم خبرې وشوې. مناسبات افغانستان جاپان مناسبات بسیار قدیم و تاریخی است و حکومتهایی که در جاپان تغییر میکنند سیاستشان نسبت به افغانستان ثابت میمانند و به این دلیل بود که وزیر خارجه جاپان سفر خود را به افغانستان کرد. امروز صبح با جهت ما به رئیس جمهور ملاقات داشتن و ما صحبتی داشتیم سر نان چاشت. مسائل عمومی افغانستان و جاپان صحبت شد، زیادتر صحبت شد سر مسائل کنفرانسی که در توکیو نسبت افغانستان میشه در 19 جولای سال 2012. د کندز ولایت اوسیدونکو د یو لاریون په ترڅ کې زنځیري وژنې په سختو ټکو وغندلې او له دولت څخه یې وغوښتل څو د قومي جهادي مشرانو او عالمانو د وژلو مخنیوي لپاره کوټلي اقدامات ترسره کړي. دغو لاریون کوونکو ګواښ وکړ که دولت د یادو بریدونو عاملینو ته سزا ورنه کړي نو لاریونونه به نورو ولایتونو ته هم وغځوي. د کندز ګڼ شمېر اوسیدونکو دیني عالمانو او قومي سپینګیرو په یوه پراخه لاریون لاس پورې کړ او په دولت یې نیوکه کوله چې د پخواني جهادي قمندانانو او قومي مشرانو د وژنې په مخنیوي کې پاتې راغلی دی. دغه اوسیدونکو د چهارشنبې په ورځ د یوه قهرجن لاریون په ترڅ کې له افغان دولت څخه د زنځیري وژنو د قاتلینو غوښتنه وکړه او ویې ویل که چیرې دولت په دې برخه کې ګړندي ګامونه پورته نه کړي نو د هیواد په کچه به ټول هیوادوال په لاریونونو لاس پورې کړي چې بیا به یې دولت په ځواب ویلو کې پاتې راشي. دغه اوسیدونکي وایي چې په لسګونه تنه قاتلان افغان دولت نیولي، ولې تر اوسه پورې معلومات نشته چې وروسته د نیولو بیرته خوشي کیږي او که په خپله جزا رسیږي. دوی وایي چې تر دې وروسته باید د زنځیري وژنو عاملینو ته په ډاګه جزا ورکړل شي تر څو ټول هیوادوالي وویني. په همدې حال کې د لاریون یو بل تن ګډون کوونکی وایي چې دولت یوازې د یو شمېر پیښو د قربانیانو کورنیو ته د زړه ډاډ ورکوي چې دا د نوموړي د کورنۍ ستونزه نشي حلولی. زنځیري قتلونه چې په افغانستان کې
فعلا تقریبا 15 لس شلو تر رسیدلې او موږ د دولت جمهوریت اسلامي افغانستان غواړو چې د دې عاملین د قتل باید محکمه شي او محکمه د سه محکمه شي چې باید خلکو پوه شي د دې کوم مجازات ورته ورکړ شوی. دولت افغانستان، رئیس جمهور افغانستان با هر حادثه‌ای که میشه، چی در شرق میشه، در غرب میشه، در شمال میشه، در جنوب میشه، فقط با تسلیت گفتن، با چند روز هم وارسینش به حضور پذیرفتن، دیگه پشت پیگیری نمیشه قاتلین. په ورته وخت کې د کندوز امنیه قمندان په اسوال سمی الله قطره بیا وایي هر ولایت خپل امنیتي ځواکونه لري او امنیت یې په هغوی پورې اړه لري. نوموړی وایي چې د کندوز پولیسو هغه کس نیولی کوم چې څو ورځې وړاندې په یوه تن پخواني جهادي قمندان شیر محمد عرب بمی چاودنه ترسره کړې وه. گذشت چند روز از شهادت قمندان شیر محمد در ولایت کندوز، پولیس موافق شد که یک نفر عامل اصلی را به نام رحیم الله ولدی کریم الله از ولسوالی قلعه‌زال منطقه کشان و ایرا با یک میل کلاشینکوف در دروازه شهر قندوز دستگیر بکنه. دا په داسې حال کې چې په شمالي ولایتونو کې د پخوانی جهادي قمندانانو قومي مشرانو وجن الله پسې زور اخیسته چې کله ناکله پړه وسلوال طالبان په غاړه اخلي او ډیره وختونه خو هغوی هم د یو شمیر کسانو د وجلو په اړه نه خبري څرګندوي. د یادونه وړ چې د 1909 هتیال مریض کال په اوګدو کې کندوز او تخار د ګڼ شمیر ورته پیښ شاهد و. لکه په کندوز کې د مولانا عبدالرحمن سید خیلی و جناب، په تخار کې د کندوز پخوانی والی انجینیر محمد عمر، د 303 پامیر زون قمندان جنرال داود او د تخار امنیه قمندان شاه جهان نوري وجلې یوه ښکاره بېلګه بلل کېدی شي. محمد بلال زلان، افغان نیوز، کندوز. د ننګرهار ولایت استناف د محکمې چارواکي وایي چې د شته ستونزو سره بیا هم په دې توانېدلي چې د روان کال په لسو میاشتو کې د 325 دوسیو څخه 406 اتیا دوسیو په اړه پریکړې وکړي، خو د ننګرهار اوسیدونکي بیا وایي چې دغه محکمه د خلکو کارونه ځنډوي. د ننګرهار یو شمېر استوګن نیوکه کوي چې په محکمو کې له وروستۍ ورځې ډېر کله قاضیان پر دندو حاضر نه وي او له دې امله یې د دوسیو په اړه پرېکړې ځنډنې کېږي. د مسلمان غ څوک نه وي، هغې ډډ ډډ پرتې شمن جنره اون قاضیان هغې نه پرتې کار نه کوي، ولې نه کوي؟ دا شپږم ورځ چې ما اوسې ښه نه برابرېږي، شپږم ورځ سارا خرابه وخت کارونه نه کوي، بس د عوامو کارونه نه خلاصوي، وخت راوي غواړي، بیا دلته پراته وي، خرچې په هوټلو کې کوي، کور یې نه وي، درګاه یې نه وي، بس همداسې ګرځي، واده ورکړي، سبا راته، سبا نه وي. ننګرهار استیناف محکمې رئیس قضاوتمند فضلهادي فاضل د خلکو نیوکې نه مني او وایي که په اداره کې کوم قاضي سرغړونه وکړي دی به یې په اړه قانوني چلند وکړي. 1516 دوسیې محاکمو ته راغلي چې په دې کې 1514 فیصله شوي او شپږویشت دوسیې پاتې دي. نو موږ داسې دوسیې نه لرو چې په هغې باندې کلونه واوړي او یا د قانون نه ډېر زیات وخت پې واوړي. دا فاضل په وینا سره له دې چې د ادارې پر کارکوونکو نیوکې کېږي، په دې توانېدلي دي چې د نویم کال په لسو میاشتو کې 825 حقوقي او جزایي دوسیو له جملې څخه 406 اتیا دوسیو په اړه پرېکړې وکړي او د پاتې نورو پرېکړې به هم ډېر ژر ترسره شي. وخت ورکړی دی د چا دوسیه ځنډېدلې وي یا بل څه تمه توقع محکمو کې، خو انشاءالله زه فکر نه کوم چې دغسې شی موجود شي. که چېرته یې زما د ننګرهاریانو ورونو نه خواست دا دی چې دلته راشي او ما سره د ستونزه شریکه کړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د ختیځ ولایتونو قاضیانو سرلوړانو ته امنیتي ګواښونه زیات شوي چې کره بینکې د ننګرهار پر استناف سرلوړ حاجي قیوم وسلوال برید دی چې د نوموړي درې تنه ساتونکي پکې ټپیان شو. میرویس رحماني، افغان نیوز، ننګرهار. په کابل کې د هرات، بلخ، ننګرهار او بیرونی پوهنتونونو محصلینو په یو نمایشي محکمه کې ونډه واخیسته. د سیالو پوهنتونونو دغه نمایش د نړیوالې محکمې لپاره د افغان محصلینو د ګډون لپاره ترسره شوه چې د روان میلادي کال د مارچ په میاشت کې به په واشنګټن کې جوړه شي. په یادو سیالیو کې د بلخ پوهنتون لومړی مقام وګټه. په همدې حال کې د امریکا د سفیر د محاکمو د برخې سلاکار وایي چې د افغان محصلینو پرمختګ به په اداري فساد کی کموالی راولی. د سترې محکمې چارواکي په دې اند دي چې د تحصیلي ادارو د ظرفیت لوړوالی به په هیواد کې اداري فساد را کم کړي. په همدې موخه په کابل کې د هیواد د لویو پوهنتونونو د محصلینو لخوا د جسب نړیوالو سیالیو ته د غوراوي په موخه یو نمایش ترسره شو چې د هرات، ننګرهار، بلخ او د البیروني پوهنتونونو محصلینو په خپلو کې سره سیالۍ وکړي. شک نیست کې براندازي همچو پروګرامها و ترنینگ ها در سیستم ادبی و قضای افغانستان سابقه نداشت.
په همدې حال کې د قانون د پلي کېدو په برخه کې د امریکا د سفیر سلاکار هانس کلیم وایي چې د محصلینو د ظرفیت لوړولو سره به د اداري فساد کچه راټیټه شي. محصلینو د لوړو زده کړو د سرته رسولو لپاره یوه ساحه ټاکلې ده چې د افغانستان راتلونکي لپاره زیاته ارزښتناکه ده. د محصلینو ونډه د افغانستان او نړیوالې ټولنې سره د اداري فساد په له منځه وړلو کې او د دولتي ادارو په اصلاحاتو کې زیاته اړینه ده. د جیس نړیوالې سیالۍ تر ټولو لویې سیالۍ دي چې په حقوقي برخه کې ترسره کیږي. دغه سیالۍ په هر کال کې د نړۍ د 550 محصلینو چې له 90 هیوادونو څخه پکې ګډون کوي ترسره کیږي. په را روان ځل کې به د افغانستان په استازیتوب د بلخ پوهنتون محصلین پکې ګډون وکړي، ځکه دوی وکولی شول چې د هیواد په کچه لومړی مقام ترلاسه کړي. د یادولو وړ ده چې د روان کال د مارچ په میاشت کې د جیس د سیالیو دریم ځل کیږي. د نورستان ولایت د وانټ وایګل ولسوالۍ اوسیدونکو د دولت د نه پاملرنې له امله دې ته اړ شول چې خپل سړکونه پخپله جوړ کړي. د سیمې اوسیدونکو افغان نیوز ته ویلي چې د سړکونو د نشتوالي له امله د ژوند اړین توکي په څارویو لیږدوي. د نورستان ولایت د کټار په نوم د یو کلي خلک غواړي په خپلو مټو خپل کلي ته سرک ووهي. دغه سرک چې د کونړ ولایت د وټپور له ولسوالۍ پیل کیږي و غرنۍ سیمه ده چې پکې سرک وهل خورا ګران کار دی، خو دغه خلک وایي دوی په خپلو کې چانده کړی او هوډ یې کړی چې خپل کلي ته به سرک بیایي. دوی وایي تر دې دمه ورسره افغان دولت له وعدو ورهاخوا هیڅ کومه مرسته نه ده کړې. او لا سر ځان ته وو نو موږ په خپله په سر زر زر روپۍ چې همدا چا یو سیلی وکړه چا غوا چا غویو چا څنګه په دغه باندې دا سرک شروع کړی. تر اوسه پورې مې څه تکمل نه دی شوی. سرک د خپل مصرف باندې او خپل په دغه باندې څه شانده او څه دغه باندې موږ کار کړی دی او کوي، او موږ د وطن نه دغه غواړو چې موږ سره کومک وکړي. خو د کونړ والي سید فضل الله وحیدی بیا وایي چې دوی دغه خلک پریښي چې یوه اندازه کار پخپله وکړي. نوموړی وایي که په دغه سرک کې کومه ستونزه پیدا نه شوه نو دی چمتو دی چې ورسره مرسته وکړي. تاسو معلوم ده چې دغه سرک د کونړ د ساحل نه شروع کیږي او اله نورستانه پورې ځي، او د خلکو پخپله شروع کړی ده چې دا یو ډېر ښه نیک اقدام دی. زموږ د وټپور د شورا رئیس د دوی سره د لومړۍ ورځې نه همکار دی او په کار کې ورسره همکاري کوي. یعنې زموږ په طرف کې دوی ته کوم مشکل نشته، خو دغه موږ پریښی ده چې دا کرښه دوی یو لارې تېره کړي. نو بیا به انشاءالله زموږ د فاریامې ریاست لخوا به دا په راتلونکي پروګرام کې شاملوو. د یادونې وړ ده چې په تیرو لسو کلونو کې د ایتلافي ځواکونو لخوا د کونړ ډېرو لرو پرتو ولسوالیو او کلیو ته سرکونه وهل شوي، خو ځینې هغه سیمې چې امنیتي ستونزې لري لا تر اوسه هم له سرکونو بې برخې دي. ذبیح الله لاروی، افغان نیوز، کونړ. بهرني خبرونه هم د تزنډ وروسته وړاندې کیږي. ملکي هم وکړئ. سمته بهرنی خبرونه. د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداري د دولت پلو ګوندونو سره په یو بیړنۍ کتنه کې د متحدو ګوندونو ته خپله استعفا وړاندې کړه. زرداري دغه اقدام وروسته له هغې کړی چې سترې محکمې د لوړ پوړو چارواکو د ګوښه کېدو ګواښونه وکړل، چې د یادو ګواښونو سره د پاکستان وضعیت هم بحراني شوی. د پاکستان سترې محکمې د دغه هیواد ولسمشر او لومړي وزیر ته ګواښ کړی چې اکه د مالي فساد پر وړاندې د څارنې سره موافقه ونه کړي نو له دندې به ګوښه کړل شي. د ایرنا خبري اژانس د راپور له مخې سترې محکمې د پاکستان دولت ته یوه اونۍ وخت ورکړی چې د مالي فساد په اړه د آصف علي زرداري حسابونه چې په سویس کې شتون لري او د نورو دولتي چارواکو په اړه دې هم پلټنې وکړي. د دغه راپور له مخې د پاکستان ولسمشر د یادو ګواښونو وروسته په یوه بیړنۍ غونډه کې چې د دولت پورې تړلو ګوندونو مشرانو پکې ګډون درلود خپله استعفا وړاندې کړه. دا ولسمشر ویاند ویلی چې د سترې محکمې له لوري د دغه هیواد د لوړ پوړو چارواکو له دندې ګوښه کېدو په اړه به د پنجشنبې په ورځ پارلمان تصمیم ونیسي. د پاکستان د حکومت مخالفو ګوندونو څو ځله د آصف علي زرداري د حسابونو د څېړلو په اړه ټینګار کړی و او د سترې محکمې او نورو قضایي څانګو څخه یې غوښتي وه چې د نوموړي مالي حسابونه دې وڅېړل شي. د پاکستان سترې محکمې درې کاله وړاندې د آصف علي زرداري او 3000 نورو کسانو د قضایي مسؤلیت قانون لغوه کړ. دا قانون د پاکستان پخوانی ولسمشر پرویز مشرف تصویب کړی و او شنونکي په دې اند و چې دا قانون پرویز مشرف په واک کې د پاتې کېدو او د 2008 میلادي کال په ټاکنو کې د خپل بریالیتوب په اړه تصویب کړی و.
په ایران کې د یوې چاودنې له امله د دې هېواد د هستهیي بټیو یو ماهر وژل شوی او څو تنه نور ټپیان دي. ایران د دې پېښې تور د اسرائیلو په غاړه واچاوه. د یو بل خبر له مخې امریکا له ایران څخه غوښتي څو د فردو د یورانیمو بډاینه ودروي. روسیې هم د ایران د بې ځایه ګامونو په اړه خبرداری ورکړی، خو ایران د لویدیځو هېوادونو یادې څرګندونې بې بنسټه او سیاسي انګېزه بللې ده. په تهران کې د یوې چاودنې له امله د هستهیي بټۍ یو ماهر وژل شوی او یو شمېر نور ټپیان دي. دغه پېښه په تهران کې د علامه تهران پوهنتون ته څیرمه په یو موټر کې د ځای پر ځای شوي چاودونکو توکو له امله رامنځته شوې. راپورونه وایي چې وژل شوی کس په همدې پوهنتون کې ښوونکی او د هستهیي بټۍ ماهر هم و. تر اوسه د پېښې مسؤلیت چا په غاړه نه دی اخیستی او نه هم په دې تړاو څوک نیول شوي دي. د یو بل خبر له مخې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلاري کلنټن په ایران کې د فردو د یورانیمو بډاینه په کلکه وغندله. کلنټن زیاته کړې چې ایران په دې اړه هېڅ پاملرنه نه کوي او د ایران ګام کولای شي چې یاد هېواد هستهیي وسلو جوړولو ته نږدې کړي. کلنټن له ایران څخه وغوښتل څو زر تر زره د فردو د یورانیمو غني کولو ته د پای ټکی کېږدي او په خپلو نړیوالو ژمنو دې ودرېږي. اروپایي ټولنې هم د ایران د ځمکې په تل کې د فردو د یورانیمو غني کول وغندل او ویې ویل چې د ایران دغه ګام د امنیت شورا پریکړه لیک تر پښو لاندې کوي. خو د اټومي انرژي په نړیوال اژانس کې د ایران دایمي پلاوی علي اصغر صالحي وایي د دې هېواد د یورانیمو د بډاینې په اړه د لویدیځو هېوادونو غبرګونونه بې بنسټه او یوه سیاسي انګېرنه ده. د اټومي انرژي په نړیوال اژانس کې د ایران دایمي پلاوی زیاتوي چې د نتنز او فردو اټومي بټۍ او نور هستهیي فعالیتونه د نړیوال اټومي اژانس تر څارنې لاندې دي. ایران د روانې اونۍ د دوشنبې په ورځ قم ښار ته نږدې د ځمکې په تل کې د فردو د 40% یورانیمو د غني کولو د پایل خبر هم ورکړ. د ترکیه دولت هغه څلور لاړې ډوله موټرونه چې له ایران څخه یې سوریې ته پوځي توکي لیږدول نیولي دي. د رویټرز خبری آژانس څخه په خپور شوي راپور کې راغلي چې ترکیې پولیسو د معلوماتو د ترلاسه کولو وروسته دا موټرونه د ترکیې او سوریې په پوله کې نیولي. ویل کېږي چې یو پلاوی به د دغو لاریو د تشخیص لپاره انقرې ته لاړ شي. ترکیه په سوریه د لاریون کوونکو سره د زور زیاتي له امله په دغه هېواد اقتصادي بندیزونه لګولي. د ایران دولت پر آسیایي هېوادونو د تېرې میاشتې په پرتله د نفتو بیه راکمه کړه. د دغه هېواد د نفتو سوداګر وایي چې د جنوري د میاشتې لومړۍ نیټې څخه به د هر بیلل نفتو په بیه کې 2.10 ډالره کموالی راشي چې په آسیا کې به د سعودي عربستان د نفتو د بیې په اندازه وي. یو شمېر شنونکي په دې اند دي چې د ایران د نفتو په بیو کې کموالی د نړیوالو فشارونو پورې اړه لري. د امریکا متحده ایالاتونو او فرانسې د سوریې ولسمشر هغه څرګندونې رد کړي چې ویلي و په سوریه کې بهرنۍ لاسوهنې ترسره کیږي. د سوریه ولسمشر بشار الاسد د سه شنبې په ورځ په یو تلویزیوني مرکه کې د سیمې ځواکمن هېوادونه په دغه هېواد کې د بې ثباتۍ په رامنځته کولو کې تورن کړل. د یو بل خبر له مخې د سوریې په لازقیه ښار کې د عربي ټولنې یوولس تنه څارونکي ټپیان شوي دي. وروسته له هغې چې ولسمشر بشار اسد د نړۍ او سیمې هېوادونه په سوریه کې په بې ثباتۍ تورن کړل، د امریکا متحده ایالاتونو او فرانسې دغه تورونه په کلکه رد کړل. دغه هېوادونه وایي چې په سوریه کې بې ثباتۍ په خپله بشار اسد رامنځته کړې او تورونه یې بیا په نورو هېوادونو لګوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویکتوریا نولاند د بشار اسد د تورونو په اړه وویل چې هغه په داسې حال کې د بهرنیانو د لاسوهنو په اړه خبرې کوي چې په دې وروستیو کې د عربي ټولنې څارونکو د هغو په کړنلارو مخالفت څرګند کړ. له دې سره سم د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر آلان ژوپا په خپل غبرګون کې د بشار اسد ټول تورونه له واقعیت څخه لیرې وبلل. نوموړی وایي چې بشار اسد غواړي ټول حقیقتونه پټ کړي. د سوریې ولسمشر بشار اسد په سوریه کې د سیاسي چارو تر شا د بهرنیو هېوادونو د لاسوهنې تر څنګ وویل ډېر ژر به په هېواد کې امنیت ټینګ کړي او د ده په وینا چې ترهګرو ته به په اوسپنیز سوک ځواب ورکړي. د یو بل خبر له مخې په سوریه کې د لازقیه ښار په یوه چاودنه کې یوولس تنه عربي څارونکي ټپیان شوي دي. د رویټرز خبری آژانس له مخې دغه برید د یو شمېر لاریون کوونکو له لوري هغه مهال رامنځته شو کله چې د دغو څارونکو موټر له یوې لارې د تېرېدو په حال کې و. د عربي ټولنې غړي په دې هېواد کې د سولې راوستلو د وړاندیز د یوې طرحې لپاره شپې ورځې سبا کوي. دا زمونږ د دې مهال خبرونه. د ملتیانه مننه کوم. ښې چارې.